اکثر به تاسو اوریدلی وي چې زموږ فیسبوک اکاونټ زموږ ټیک ټاک اکاونټ یا نور سوشل میډیا اکاونټ دا هیک شو. دا هیک کیږي څنګه؟ نو په مختلفو ټولز باندې دا هیک کیدی شي. د ټولو نه ایزی ټول چې باغې په ذریعہ تاسو یو اکاونټ هیک کولای شئ. نن چې د رقم ټول باره کې خبره کول غواړم، دا هغه ټول نوم دی Steghide. سمپلی به تاسو راشئ خپل کال لینکس ته او ټرمینل به اوپن کړئ. دلته به تاسو ولیکئ sudo apt install Steghide، دا به انټر کړئ. تاسو دلته به تاسو وای انټر کړئ. Steghide ټول کار څنګه کوي؟ Steghide ټول کار څه دی؟ نو Steghide ټول اصل کې steganography کې راځي. او په steganography کې موږ داسې کولای شو چې کله په یو پکچر کې ویډیو یا آډیو په بیک اند باندې یو لینک اډ کو، او هغه لینک چې موږ کوم کوډینګ کړی وي، کوم پروګرامینګ موږ کړی وي د خپل مرزي، نو هغه دې کې اډ شي. او کله چې دغه لینک موږ چاته د واتس اپ په ذریعہ یا د نور سوشل میډیا اکاونټس په ذریعہ سند کو، او کله چې څوک په دې باندې کلیک واخلي، نو هغه کوډ اتوماتیکلی ایگزیکیوټ شي او تاسو ټوټل انفارمیشن دا هیکر ته سند کی. نو دې په ذریعہ باندې هم تاسو اکاونټ دا هیک کیدی شي. که څوک هم زموږ لایو ایتیکل هیکینګ کلاسز جوائن کول غواړي، نو پرسنل کې میسج کولای شئ.